السلام علیکم دوستانو تاسو په دې شعر کې دا ویډیو ګورئ ماشاءالله نن مولانا صاحب ډېر خسته بیان کړی دی د نکاح بارکې ډېر خسته بیان کړی دی تاسو راځئ ما سره یې تر اخره پورې واورئ که زما ویډیو ستاسو خوښه شوه نورو ملګرو سره یې هم شیر کړئ زموږ مقصد همدا دی چې تاسو له داسې خسته خسته بیانونه راوړو نن سبا دا ټول خلک خوګارې بجالې اوري نن دا بیان واورئ ماشاءالله مولانا صاحب ډېر خسته بیان کړی دی الله یې دله ډېر تیر عمر ورکړي آمین ووایئ زمونږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ دا بیان طرف ته ځو تاسو دا بیان واورئ او ضرور خپل کمنټس وکړئ داسې خسته خسته بیانونه به درله وړو چې ستاسو زده کړه کېږي دوستانو دا دې عالمانو سره مینه وکړئ دا عالمان من پخه راځي اکثر بیان اورئ چې زده کړه هم کېږي نکاح کوئ نو د هغې خاندان سره کوئ چې هغې بچي ډېر راوړي او محبت پکې ډېر وي نفرت والا خاندان نه ځان ساته شڼ خاندان نه ځان ساته د داسې خاندان سره ودونه کوئ چې الله زامن درکړي وحفظه او نوسی حفظه نه مراد خدمتګار هم کېدی شي او دلته تینه مراد نوسی دي او بعضې وایي چې عام خدمتګاران تینه مراد الله د زامن هم درکړي دي او خدمتګاران هم درکړي او پاک رزق یې درته هم درکړی ورزقکم من الطیبات د طیبات نه مراد هغه خوراکونه دي چې خواږم وي خوندور هم وي او حلال هم وي افبالباطل یؤمنون آیا په باطل ایمانو باندې په باطل معبودانو باندې دي ایمان راوړي و بنعمت الله هم یکفرون او نعمت د الله چې هغه اسلام دی هغه نه مني ويعبدون من دون الله الله مثال ذکر کی چې دی عبادت کوي من دون الله سوا د الله نه ما د هغه څه لا یملک لهم رزقا من السماوات والارض چې هغه اختیار نه لري د دې لپاره دا معبودان اختیار نه لري د ځان لپاره نه لري نه چې د اسمان نه باران راووري او د ځمکې نه فصل راوخیږي رزقا من السماوات والارض اختیار نه لري د دې لپاره د رزق ورکولو د اسمانونو او د ځمکې نه شی اند هیڅ شي ولا یستطیعون او نه یې وس رسي او نه یې دا خبره په طاقت کې شته فرمایي والله فضل بعضكم على بعض الله غوره کړي دي ځنې ستاسو نه على بعض په ځنو نورو باندې فی الرزق په رزق کې فما الذين پس نه دي هغه کسان فضلوا چې غوره والې ورکړلی شوی دي هغې ته د مال نه دي دوی براد دي رزقهم ورکوونکي د خپل رزق على ما هغه چا ته ملکت ایمانهم چې مالکانې دي خلاصونه د دوی په هم چې پس شي اغوی فیه په دې اختیار کې د دوی سره سوا ان برابر اف بنعمت الله یجحدون آیا پس په نعمت د الله دی انکار کوي والله الله تبارک و تعالی جعل لکم گرزولی تاسو من انفسکم پیدا کړی دی الله پاک ستاسو د پاره ستاسو د نفسونو نه ازواجن بی بیانی وجعل لكم پیدا کړی دي ستاسو د پاره من ازواجکم د بیبیانو ستاسو نه بنین زامن وحفدتن او نوسی ورزقکم من الطیبات رزق در کړی تاسو